عمری بند. افغانستان د نړۍ په هغه سیمه کې واقع دی چې په ژمي کې پریمانه واوري او په نورو موسمونو کې زیات بارانونه پرې وري. نو د دغو واورو او بارانونو اوبه باید ښه مدیریت شي، څو د کرنې، برېښنا تولید او څښاک لپاره ترې ګټه واخیستل شي. عزم سندل کړو چې دنیا حیران شي، نل چا کم نه یو و وطن گل بد کړو غرونا. او افغانی مجو دی بیرتا جوڑا. خود تیرو پینزول سیزون آخوالو افغانان پی نکودل چه خپلی اوبه مهار کړي او تریخه ګټه واخلي، ځکه زیات ځمکې شاړې، برېښنا یې له نورو هیوادونو واردیږي او ډیری افغانان د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري. د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره د افغانستان اوبو مدیریت لپاره حکومت په هلو ځلو پیل وکړ، چې تر دې دمه یې لسګونه د اوبو ذخیره کولو لوی او واړه بندونه ورغول او په نورو یې کار روان ده. یو له دغو بندونو څخه په زابل ولایت کې عمری بند ده، چې د سروې او ډیزاین چارې د افغان انجینرانو لخوا د یو کال په موده کې ترسره شوي دي. ټول بندونه او ټول کانالونه او ټولې پروژې د داخلي انجینر صاحبانو په واسطه سروې کېږي، وروسته ډیزاین کېږي. نو دغو بندو څخه یا دغو پروژو څخه یو مهم بند چې د هغه د توري بند دی، چې په لومړي ځل سره د افغانستان اسلامي امارت بو انرژي وزارت تخنیکي ټیم لخوا سروې شوی دی او ډیزاین شوی دی. بند توري را ډیزاین شو اولین پروژه بود و همکارای ما در حدود 10 نفر متخصص در ابتدا استخدام شده بود. بسیار به شوق علاقمندی به ولایت زابل سفر کردیم و سروې پروژه بند توري ولایت زابل د اوجه شروع کردیم. در حدود 1 سال بالای امکان سنجی و دیزاین بند توری کار کردیم. بعد از او دیزاین تکمیل شد. در عمری بند در دیزاین یو تن افغان متخصص وایی لمرای زل ده چه در یو بند دیزاین چاری در افغان انجینیران و لخوا ترسرکی گی او دا خوخی ور بخی. دا زموک چون اول دیزاین و نو دا رختی زموک لپرا یو ډیر مخته په دې خوښي را کوله چې الحمدلله موږ اوس پردیو ته اړ نه یو او خپل افغانان د دې جوګه دي چې دوی ډیزاینونه وکړي. نو دا زموږ لپاره رښتیا هم چې د شکر ځای و. د عمری بند رغولو چارې په 1401 کې پیل شوې، چې تر جوړېدو وروسته د 1403 کال د تلی میزان میاشتې په 15 نیټه د رئیس الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادرآخوند او نورو لوړپوړو حکومتي چارواکو په ګډون د یوې پرتمینې غونډې په ترڅ کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. عمری بند د زابل ولایت مرکز قلات ښار شمال لویدیز لور ته په 4 کیلومترۍ کې پروت دی. شپګاویا متر سور او درویش متر لوړوالی لري. عمری بند د 2.9 میلیون متر مکعب اوبو ساتلو، د 1.5 کیلوواټ برېښنا تولید، 1.5 هکتار ځمکو خړوبولو او تر 15,000 کورنیو ته د څښاک اوبو برابرولو ظرفیت لري، چې د اوبو او انرژۍ وزارت له بودیجې په تمویل او د ملي پراختیا شرکت په تطبیق او څارنې د 120 میلیون افغانیو په لګښت یې له 2 کلونو په کمه موده کې کارونه پای ته ورسېدل.
گټی اخیستنې ته د عمری بند سپارلو مراسمو کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخوند زابل ولستا د عمری بند پرانستا دوی ته د کارونو پیلامه وبلله او د نورو پروژو د پلي کېدو ډاډ یې ورکړ. نن ورځ چې کوم د دغه بند جوړولو ابتتاح کو او ګټې اخیستنې ته سپارو دا پیلامه ده. زه ډاډ ورکوم د افغانستان ټول ولس ته، نه یوازې د زابل، چې کومه وعده د اسلامي امارت د مشرتابه څخه او بیا راځه تر یو کښته مسؤوله پورې چې کومه خبره وکړي انشاءالله هغه به عملي کیږي. صرف موږ د ولس د خطا ایستلو دپاره داسې څه نه وایو چې موږ به داسې وکړو، هسې به وکړو، په عمل کې شی نه وي. انشاءالله چې کوم مسؤولین دي هغه کشپایي کو راځي د دې ولس دپاره خپلې هڅې او خپل زحمت و تکلیف ګړندی کړی دی، خپل کوشش کړی دی تر خپله توانه او تر خپله وسه پورې. خدای پاکې دوی ته نور هم توفیق ورکړي. موږ به انشاءالله چې کومې پروژې او کوم نور بندونه په هر ولایت کې چې که په زابل کې دا خو ما وویل چې ماسې یو پیلامه ده، نور هم انشاءالله په نظر کې د زابل ولایت دپاره په نظر کې لرو چې نورې هم انشاءالله پروژې سته، د سړک د بیا رغونې چې مثلا د ولسوالۍ څخه و بلې ولسوالۍ ته هغه هم پیشنهادونه موږ ته راغلي دي، کیدلی شي چې په هغه کې هم پرمختګ وشي د خیره. د اوبو او انرژی وزیر ملا عبداللطیف منصور په زابل کې د عمری بند د پرانستې مراسمو کې په دې ولایت کې د خرنی بند د سروې او ډیزاین د پیل کېدو ډاډ ورکړ. د اوبو انرژي وزارت نه تنها چې دغه یو بند ده اوس جوړ سه، د انرژي په بخش کې مې انشاءالله برنامې لرو. دلته یو بل بند و مخکې موږ وعده کړې وه چې د هغې دپاره به موږ د تخنیکي او د سروې ټیم رالیږو چې د هغه هغه سروې وشي او بیا یې نور مراحل موږ مختب شوي سو. هغه د خرنی بند ده، نو الله دې وکړي انشاءالله موږ منظوري ورکړې ده هغه ته به تخنیکي ټیم راشي چې هغه سروې مطالعات وشي بیا ډیزاین جوړ شي. انشاءالله هغه ته به موږ بودیجه هم داسې پیدا کوو لکه دغه د تورې بند هم چې پیدا کړو. د سر فرس په وس نور څه دي له چا کم نه یو و وطنا بل په دې کړو غرونه همدا یې وس دی په شي. د زابل اوسیدونکي وایي د عمری بند په جوړېدو سره یې ځمکې د کار وړ وګرځېدې او د ځمکو نرخونه یې آن تر 15 چنده لوړ شوي دي. د دغه بند په جوړېدو څخه زموږ اوبه راپورته سولې، مخکې دغه زموږ مځکې سولې، موږ برمې ولې، ډېرې ستړې مو کولې، ډېر مصارف راڅه کېدلو، نو زموږ اقتصاد ډېر ضعیف و، موږ نسه کولای سي دغه باغونه اوبه کړو. نو دغه بند چې جوړ سولو زموږ اوبه راپورته سولې الحمدلله، نو باغونه مو سره سم سو. مخکې زموږ له کلو څخه تقریبا کډ لاک لري، دا مځکې موږ په نه قیامت باندې کولې، جریب مو په 50,000 کول، اوس تقریبا په 8 لکه په 9 لکه په 10 لکه موږ دا جریب نه ورکوو. په دې باندې موږ خوشحاله دی، دا الان اوس الانی موږ ته ډېره ګټه کړې ده، انشاءالله په آینده کې خو ډېره ګټه کوي. د اوبو او انرژی وزیر ملا عبداللطیف منصور وویل د عمری بند ته ورته د هیواد په 4 ولایتونو تخار، هرات، غزنی او بغلان ولایتونو کې پروژې منظوري شوې دي او د دې وزارت تیمونه یې په تخنیکي کارونو بوخت دي. موږ له حضرت امیرالمومنین څخه حکم اخیستی ده، همدغسې 4 نور حیاتي پروژې موږ ته منظوري شوي دي، هغه هم په تخار، هرات، غزنی او بغلان ولایتو کې غټ بندونه دي چې په هغو باندې هم په $1,000,000,000 مصرفیږي. دا منظوري شوي دي، اوس یې زموږ تخنیکي ټیمونه لګیا دي کارونه کوي. د عمری بند په جوړېدو سره به په سیمه کې د سیلابونو مخنیوی او د ځمکې لاندې اوبه لا تقویه شي. د عمری بند په داسې حال کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شو
چې د هیواد په ډیری ولایتونو کې د اوبو مهارولو زیاتې پروژې تر کار لاندې دي. دا بند چې پخوا د توری په نامه یادېده، په 1403 کال کې د رئیس الوزرا د حکم په اساس په عمري بند ونومول شو.